سلام علیکم ستړي مشي نن درته د واتساپ باره کې معلومات درکومه چې واتساپ کې زیاتره ملګرو پوښتنه هم کړې وه چې واتساپ کې څه رقم بیکپ اخیستل کېږي نو زه تاسو ته د بیکپ طریقه ښیم ګوره زه واتساپ خلاصو واتساپ هم چې خلاص کړو ګوره دا پاس درې ډاټا یا هغه چې ده په دې کلیکو بیا په سیټنګ باندې کلیکو بیا په چارټ باندې کلیکو بیا چارټ بیکپ باندې کلیکو ګوره بیخ کې دلته ګوره دوه آپشنه باسي تاسو بیا د ګوګل اکاونټ تم چې وې دلته ګوره ما ته را ټیک لګولې دا باسي تاسو کوم ګوګل اکاونټ هغه باندې باسي تاسو ټیک ولګوي ټیک مارو ولګوي یو وای شو او دوم دغه آپشنه باندې شو بیکپ دام فعال وي او دریم دلته ګوره تاسو بیکپ آپشن وې صحیح ده بیکپ هم چې وې روان ده ګوره دا سلسله روانه ده دا چې کله سر ته ورسیږي او بله سلسله هم دا شانته ځي هغه امبیانې سي تاسو څومره اندازه تن بیکپ ده یعنې څو امبیانې دي هغه چې کله سر ته ورسید د هغه نه بعد به تاسو اتي بل موبایل کې دا نمبر چې ورکوي د هغه کومه ډیټا سي دی تاسې نو د دې واټساپ نو هغه به بچ سي یعنې هغه بل موبایل کې تاسو هغه نمبر ورکوي تاسو هغه مهمه ډیټا راځي پوه شوې نو دا ګوره بیا بیکپ مې کلیک وکړو دلته ورته ګوره چې زما څو امبی بیکپ ده نو انتظار کوو چې دا سرته ورسي دا د 202 امبی بیکپ ده نو زه اوس فعلاً ما بیکپ مخکې مې اخیستی دوست نه غواړم چې وایخلم نو دا چې کله سرته ورسیږي تاسې بل موبایل کې هغه شمېره چې ورکوئ دې واټساپ هغه کار کوي تاسې ډیټا به محفوظوي یعنې رنګیږي بنه السلام علیکم.